IMF په پاکستان غږ کړی چې د موسمي اثراتو مقابلې لپاره په کال کې 1.2 ټریلیون روپۍ بیا لیکړی. عالمي مالیاتي فنډ وایي چې پاکستان دې د خپل سالانه جی ڈی پی 1% فنډز د موسمي اثراتو یعنی مقابلې، ریزیلینس، اډاپټیشن، اصلاحاتو، سختو موسمي پیښو، د سیلابونو دپاره تیاری او د معاشي ترقۍ په لړ کې خرچ کړي. IMF د پاکستان په اړه یوه خصوصي پالیسي اډوایزري جاری کړې ده. د دې پالیسۍ تر مخه که چېرې پاکستان حکومت د موسمي اثراتو له وجې نقصان کمولو دپاره اصلاحات وکړي، نو راتلونکي 5 کالو کې به د ملک معاشي ترقۍ کې 2% اضافه کولی شي. IMF زیاتوي چې د موسمي اثراتو په اړه ځان د بلدولو، اصلاحاتو او د فنډ جاری کولو سره به د پاکستان معیشت وده وکړي او د قدرتي آفاتو نقصان به 1/3 کم شي. د موسمي بدلون او اثراتو په ضد د بدلون پالیسۍ او د 1% جی ڈی پی بیالولو سره به پاکستان د جدید ټکنالوژۍ په مرسته غوره ودانۍ جوړې کړي، کوم چې به د سختو موسمي اثراتو یعنی ډیرو بارانونو، سیلابونو مقابلې کولو توان سره سره به دا ودانۍ به د سختو موسمي اثراتو نه محفوظه وي. د موسمي بدلون او د اثراتو د مقابلې لپاره پالیسۍ او فنډز به د قدرتي آفتونو نقصان کم کړي او پاکستان به ډیر زر د خپل پخوانی جی ڈی پی هدف ترلاسه کړي. د نورو ملکونو په مقابله کې پاکستان د موسمي اثراتو نه ډیر زیات متاثره دی. د موسمي اثراتو له کبله د 2020 سیلاب له وجې پاکستان ته یو کم 1.3 ارب ډالرو نقصان رسیدلی و. دا نقصان د پاکستان د تیرو 1.5 کالو د جی ڈی پی 11% و. د مالی نقصان سره سره 2020 سیلاب له وجې 1500 خلک مړه او 80 لکه بې کوره شوي و. د سیلاب له وجې ملک کې د غربت کچه 4% لوړه شوې وه او د معاشي ترقۍ ګراف 4% پورې کم شوی و. د سیلاب نه پس د ترقیاتي فنډونو ډیره برخه د بیا آبادکارۍ او ودانۍ باندې خرچ شوې وه. 2020 سیلاب د پاکستان کمزوری یعنی اربن پلاننګ، غیر معیاري ودانۍ او د اوبو د ذرایعو غیر معیاري او د منصوبه بندۍ د نشوالي مسلې په ډاګه کړې وې.